کہ سینڈ وکا اے لیونڈز تسبیح مو تو واپس سینڈ وکا پتہ تسبیح کی دعاگان قبول قبول کی گی رتا مو تو واپس سینڈ وکا واپس سینڈ وکا دا چې ټول اوس نه واته دا دې لاس نه واته واپس دا ټول اوس نه ښه دو خدای کې هم لوګ بيجيګا بنگاليان تاسو سينو کوم کې تاسو کوم څام په خدای زې وا خبره تا وکم یو می ده دیوا تاسو په وی ول اسکول مې وګر دا ولې چار نه پټ کړې سیدو یو وی تو تاسو په دا به مصر او مریر سره راوي چې څې په خبر نه بساله نوم دا به زنه ورو کوم یو دا غوتی چې کله مړوام چه زب خود داشتم بیا به دا شهر نو کوگی بل چه که من ایده تیگ نشه و خواهی دا گواتی خا خیر دو خیر دو خدای تا تا جوان ده و دو اگانه با هم در تا کوام خا خوز دو اوکا که زب بلگی مو گتا که تا پنیشمنت که او تو بی پیلی پنیشمنت کرو پیلی پنیشمنت کرو بیا زگی وکا رب جار شم خو خیا چی شای تا وکا خو چه بلگی مو گتا پنیشمنت بو بیا تا که کوام زا التا چک چک وکا یو منٹ ادھر بیٹ ادھر کھڑا ہو جاؤ ہاتھ سے اوپر کرو چک چک کرو اوپر اوپر کرو اوپر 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 سر کو اوپر کرو دے بھگوان کا داس آیا چردا کل نوڑ کے مدانا کی میاں واسو پینس مارتے ملګری چې وای نه ګټي دا دا گیم کې دا گیم باید وګټای نه نه در پیغام پنیشمنت ګاډي سي تم اس رقم ګول ګول جاو پاینده پا ولی ولی په گیم دا پنیشمنت دا زما پرابلم نه دو خو زما پرابلم دا تو تازه تو راوند راوند بلتا کو در کم بلتا کو در کم جب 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 دوا خان تھینک یو ویری مچ جانان تھینک یو ویری مچ سعید ہاں ایگزیکٹلی یہ تو میں شو بہت انجوائے کرتا حسن خان ساتھ میں ڈبل ٹیپ بھی کرو اے تو چی سعید دوسرے stop punishment pending dai ah hala nu sta said nu rat la malgariu vai ala vai ala tu vai na gati niki ma kire tin ki veri ma tu hala punishment karo na vadere ka ya te gata ya hua sta vai ala malgariu punishment karo bacha de ta u is tu khudai de hidayat wi tawaki thank you hasan thank you wa hala de rab jata ugora ugora mama lur score وړه ګم ماما د سکور باو وینه د ماما د سکور باو وینه خدا خو مې ربون دی څنګه تی دا ور کون دی او شریوال ما وته لیک کلی ټینک یو ویری مچ وا خلاتونه ولا پنچر کړه نا خلیل ته پوي کې ته شباب کنا چر پي دي سیګ دای حسن تا ته سلامونه درکې وعلیکم السلام خدای پاند په دا ټکر خبرو وګوره چیرته دې تا کلیوال کلیوال دې په دایو زماري پنچار کړو اه ملګری چې شاوته ته وایي چې نه دا څه شباب کنار په دې چې په یو ټاک دلی کا دا څه وته رګي دې کدي ول ټکر نه یې کی ملګری یو یو مې ګټلای دا چې یو ګټان دی په پنیشمنت کې دی پنیشمنت چې څنګه مې نه خایې ملګری ټینګه شابي ټینګه شا مو ته یوې چې ټینګه د شي ټینګه شا ځمله ټینګه شم تو ټینګه شا او ما سکور ګورا ا ماما د سکور ان شاء الله په مخ راوندې لکه نه مرچ له حسن نه څه اخ ملګری نه به داسې کنه اسلام باندې دې ټینګه وخلا ټینګ یو حسن او ګوره د ماما نور سکور او ګوره د ماما نور سکور او ګوره چیرته ایستا کلیوان اوتو ابي پنیشمنت کرو اوتو واه دره گا کی دایشی بود خیر کرتا ولی ودره ولی زمریون ار ترا دی زمریون واه دره گا پنیشمنت کرو پنیشمنت تینک یو ام ار وی الا اوتو پنیشمنت کرو
ملګری یو نیم میلیارد پته د نر نظر په کان چې څومره شیشه ټکا وای شای په موټر ودی داسې ګردار بدلی کی پینځه وره پټاس تای نر نظر تیګه اوټو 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 الته ځه موبایل سه نیچه رکو ملاق مارو دس ملاق مارو آجاو هو هو در یاد غټلا نه دای صبر وکا په ایڈوانس وکا اوس لاس دی جی ام جی تی گا فیر 20 نه بکا نه دانو منا ملګر هر پیسې شي دانو منا شباب بنه شي پیدو وای وای ټول یې چې سره ده پیدو ځه اسه مې زبره وڅ شو چې کا کباب خو بس سوا کو نه سنتایې اے پنیشمنت وکا اوري خو واه دای غټې یا د زو غټم چې زای کان کته کې مو هیر تین کې ویری ما توکې وکالا اخیری سنې دی مو هیر تین کې اوټو کیسه لگا او په پاتا لکه کی ودارې کا پون کې راضی کنا راضی ودارې گا ودارې گا چې ویز مته چې وکه چې زه تا وایم چې ته دا په خپ کې دتی کنا وخلا ته و کو نشته دا سندار کنه چې دا څه دلی کا کې ورته راکی چې دي تا وایم چې ویس پنیشمنت وکا اوټو پهلا گیم مې سه بڑا فخر دکایا خالی وول دای وګو راستا خالی وول نه نه خپه کوم ملګری یو الحمدلله خلا چا مکا چا مکا نه ته ولې دا وته پاته ولې دا وته راځه دا مانه نه ته وکم از دا ما وین سه تین کې مو خپل څه دې تین کې ما تین یو را قربان دې شم نظر علي تین یو لایګر ام ار تین کې مو هب تین کې سید اسمت الله تین کې جاو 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 ملاق مارو 20 20 فرنس کې څه کې بو دې پښتو مې لاس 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 ملاق مارو دوسرا پنشمنت دوسرا دوسرا پنیشمنٹ خدا ہی کے غلط پاؤں کے ساتھ دونوں پاؤں کے ساتھ چک چک کرو دو منٹ کے لیے اور صحیح ہے دو منٹ چک چک صحیح ہے پہلے پہلے اول اول موتو خایا نا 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 کینا کینا پاپا خپو سرا خپو سرا چک چک وکا خپو سرا چک چک وکا وانا دخل اسٹارٹ کرتا دا دی ملګری ولات ما کې پنیشمنت ملګری کیسه سخته دونه شیشا وټه کوي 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 وای الله دې نر زمانو شیشا وټه کوي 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 اواز نه راځي چک چک وکا سم چک چک وکا نه راخو په پینده مې پکښه شیشا وټه کوي د رب جار شم چې دا ور په دې پنیشمنت وکي شیشا وټه کوي شیشا ثانک یو حسن چلو